ചിത്തയ ഒതിജിനക്കേസറ ഒബ്യഗുഡ സറായ ഒതദ സിഗാപ് ഷാപുദ ഷാന്തുമട ഗോണി ബെതവേർ ലാഗി നുത ദിമുംഗ് ലീഡർ ഇച് കരാം ഷേഗേദൈ ഉകത ലീഡർ ഹം ഷുമുസവ ദേ പർ മൽ ദി കാമയാബി സോച് ബ്യ ബിൽകുൽ നകാവ ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം അസ്സലാമു അലൈക്കും മൽഗുർ സൈ മിനു ദഫ്തി ദസ്താസ ഖബ്റു റുമീദ് ലറം ചുട്ടോൾ മൽഗീ ബ റോ ജോള ദ ജോൻ പമസോ കി ബവി മൽഗുർ ദ നമസ്കൈ ദ പാർട്ടി സീനിയർ വസീർ പർവേസ് റഷീദ് چی په دغه پارټۍ کښې سنېټر دی د هغه څه ویډیو ویره شوي دي مطلب چا سره په لوکال ماګڼېدو بیا دنه څه غلط حرکتونه شوي دي نو لکه دغه نه دي په کار ځکه چې اول زه وایم چې زمونږ عمل به څه ترقي وکړي چې زمونږ لیډران دغه شانتې حرکتونه کوي مونږ به څه د خپل مل د کامیابۍ سوچ وکړو خو برحال د انسان نه غلطي کېږي زما نه هم کېږي بل نه هم کېږي مو خو څه فرشتې یو انسان خو څه فرشته نه ده چې غلطي ته نه کېږي انسان نه خامخا غلطي کېږي خو ملګرو چې یو کس نه غلطي وشي نو هغه بیا نه دي په کار چې مونږ وایرل کړو هغه بیا مونږ شیر کړو اول زه درته خپل انبوکس وښایم هر چا هم در شیر کړه او داسې شوي دي داسې شوي دي د خپل پیج نه اپلوډ کړه ته پرې خبرې وکړه داسې ووایه او داسې ووایه چې دا بې غیرته ده داسې نه داسې هېڅ قسمه خبره نشته بس داسې ده چې اوس لکه دا چې کوم پرویز رشید دی د دغه نه غلطي شوې ده بس ټیک ته آینده د پاره وي دا یې غلطي نه کوي مطلب لکه سوچ ضمیر یې ملامت کړی وي ځکه چې دغه شان دی غلطي دا ګوره ملګرو تاسو ډېر زیات سوچ کوو اول ګوره مونږ اول کار کوو بیا پرې سوچ کوو نه اول سوچ کوو بیا کار کوو دا ګوره په فیسبوک کې یو ګروپ جوړ شوی دی دا ټولې جینکې دا بس د یو بل بلک میننګ پسې لګیا دي بس کال وکړي یاره دا ځای وښایه هغه ځای ویډیو وکړه هېڅکله وي خپل جسم چا ته نه شو کوي هېڅکله خپل جسم هېڅکله چا ته نه شو کوي ځکه چې هغه اوس لوړې نه وکړي ریکارډنګ نه وکړي ویډیو سکرین ریکارډنګ او هغه بس بیا تاته وایي چې یاره مطلب دغه ویډیو به زه فیسبوک له ورکوم سوشل میډیا مه ورکوم هغه د شرم نو دا ول نه مونږ له سوچ فکر په کار دی چې مطلب زمونږ دا کار غلط دی دا مه کوه بل داسې د جینکو سره ګپ شپ د پردې هغه سره په کار نه دی دا کوم ګروپ چې جوړ شوی دی د جینکو والا بلیک میننګ والا دا پوره څنګه چلوي دا ته مطمئنه یې په ځان باندې اوس ویښ شو ایس ایم ایس ویزه شروع کی ها دا دا پوره پنځه شپږ میاشتې زیات ورته پوره تاسو میسیجونه کوي چې دی که نه ته په دومره مطمئن شې چې بس بې حده انتهایي ته ویې ته د یو قسم پرده هم نه کوي خو دا نه تاسو ډېر سوچ کوو ها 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 بس بیا چې دی که نه ته ویې یاره دغه ځي پیک راسیان که ویډیو دی راسیان که دغه ځي غلط پیکچر دی دغه ځي غلط ویډیو دا مې نه کوي چې کله د ورسیان کړله ټیک شوه ته ویې ته ګیر شوې ګیر شوې هغه بیا تاله ویي چې یاره مطلب مالا دومره دومره روپۍ راکړه مالا ګاډی واخله غړ غټه کوي ده وښایي کینې وایرل کوم دې ته یې وړګان چې نه ورکوې بس وایرل کوي دې وړګانې نو دغه قسمه ګوره د هېچا سره وایي داسې ګپ شپ داسې اعتبار یې په چا باندې نه کوو داسې مطلب مطمئن دی تا یې په ځان باندې مطمئن یو خو په هېچا باندې یم داسې نه مطمئن یې وو دا شان د اعتبار یې په هېچا باندې هم نه کوو دا ګوره یو ګروپ دی ملګرو صرف دا نه دا کې ډېر زیاتې جینکۍ دي پس اونو جنتی او بس دغه د سره چې خپل ګروپ ته او سره ایډیا یې واده بس دا یې چې مطلب دا شو نه زه خلک بلیک میل کوم پیسې ویته وهم ګړډې ویته وهم کینې وایره دا هغه په تا باندې څه وځي خو د تا عزت چې دی که نه لوټ کړي د تا عزت مطلب چې د تا یوه دغه شانتې ویډیو په سوشل میډیا باندې چلیږي او بیا زه دغه شانتې چې دا چې کوم پرویز رشید دی زه ډېر زیات ګیلهمن شو نه په زړه کې چې دی مونږ یو لیډر دغه شانتې کار کوي نو زه وی اخیر مونږ چې یو چې دا مطلب نه شالي بودا هغه خو بیا ټیک ته کنه چې د تو اوس دغه ویډیو مطلب ته خو بیا بوډا سړی هم یې ډېر عمر دین دی نو تا له ډېر زیات شرم دی دغه شانتې کسانو کې خو زه سره یو پښتون نه وینم ځکه چې ته یو د جینکۍ سره او بیا بوډا سړی او ته داسې ګپ شپ او دغه شانتې ویډیو ګانې بیا ته ویر لګې نو ته د مونږ لیډر هېڅ کله نه شي کېدی او که ته لیډر هم شو نو زه وایې د خپل ملک د کامیابۍ سوچ بیا بالکل نه کوم
او ملګرو نور چې ته هم یې لم خوشاله وغال لره او په اخیر کې بیا هم درته وایم زما د ویډیو مخکې در سره شیر کړئ ډېره ډېره نور چې ته هم یې لم خوشاله وغال لره نو راکړئ اجازت لوی الله په امان.